السلام علیکم ملګرو سره امید ده چې خبرې جن نه بام مازیخ ملګرو روزه چې کومه شروع شوه د پروژې کې موږ څه چیلنجز کوو نو دا چیلنج نه پاره سامان پکار دی چې کلی کې نه ملاویږي نو موضوع نه رزو سوپر مال ته دا ټول سامان په یو ځای واخلو او بیا به مختلف قسمه چیلنجز کوو نو دا انټرستینګ ویلاګ با تاسو دې ویډیو کې ګورئ نو دا ویډیو باندې فری دی او موږ سره په دې ویډیو کې اوسئ او جره چیرته روانې مال کې څه کوي هر سالو او سودیس شو نو ته به یوازې ځي او دا شاپنګ وکې خازه بس راځه نو Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Ha! Have no regrets, yeah, I'm tied up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. Da, Jenny. شنه څنګه ده هغه خو ستاب ویډیو ولا کنه تر پسې خو څه ده دا خو کاستو دي دا دام دی دی جنې شاپنګ راغله دا او سامان راټولې دی وخت جېلی چې کوم راغله ګوره دا دله شو شاپنګ دوکو دله او لا پاته ده نور ازه کا وکنه تکي کې شاپر ودی نه covered them with tattoos so you can't see knew it from the start you had problems with me and the things i could be کو مالي را دي نه دا بسو دا چار شتا دا راځه چې دا نه پېښونه وته چې دا نه پاتره هم شوی وړه شي نو ملګرو جنې چې کومه دا کلی تر اوره سي دا واپس په خیر خیرت باندې او ساپنګ یو کو سدي وکړل جنې سدي وکړل سدي شو وکړل شاپنګ ساپنګ سدي وکړل ساپنګ یو کو او سامان چې کوم دی ور سره دی او د ستړي ستړي مدا ځکه ته صرف یو ملیو خړه ملیو کو سو آیسکریم اسو کون کون آیسکریم خړل نور سنو او د دې د خوخي خډیر سامان هم راوړل ور سره د سوریز د خوخي او د چیلنجونو د فارا خکلګدار سامان را لې نو زبا چیلنجونه کو خسته خسته او سوک به غټي ته به غټي دا یې دیسی شو دیسی دی دیسی دا خو دا نو ملګرو د مقابلې سامانونه را رسیدلې تاسو لیدل شئ دا مختلف قسمه سامانونه دي په دې بخښه سره ستاسو مقابله کو او تاسو به ګورئ او انجوای کوئ به I don't ever slow up.